ماستا د عشق په جرم وجني دا غوغا چې دنن سرکرا پورته په دیوال دا تماشا چې دنن د محمد رسول الله نوم اوریدلو د دغه معصوم په جان کې جان ناله بیدار شو او رسول الله مبارک دغه سر په خپل غیږ کې خودو او دی معصوم ته وی کلمه وایا رسول الله تبدو لګیدلا چې دا معصوم د دنیا نه روان دی د دې پلار ته قتل پلار ورته بچیا محمد رسول الله چرته سوی اومنا د رسول الله په صحبت کې یو معصوم دی راضی ناس تکي د رسول الله سره مینا دا پلار يهودي دی مور يهودانه دا او دا معصوم د رسول الله په صحبت کې ناس تکي د رسول الله سره دل لگی شوی دا د رسول الله سے محبت تے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہان چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں محمد الرسول اللہ دے کائنات شہزادہ محمد الرسول اللہ دے کائنات حسن محمد الرسول اللہ دے کائنات جمال محمد الرسول اللہ دے عرب و دے عجم شہزادہ محمد الرسول اللہ شاعر وی وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّعًا مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ اے زماد استر گستا پشانتی خستا چرتلی دلے ندے اوستا پشانتی خستا مور چرت سے گولے ندے اللہ تد سے پیدا کرے چھ ہر عیب نے پاک پیدا کرے گویا چھ تاسم مختل اگر انگی اللہ تو پیدا کرے دگا محمد رسول اللہ پس صحبت کی او معصوم ناس تکی اگر معصوم سلکی در رسول اللہ محبت تے اگر معصوم بیمار شو سورزی مجلس تنان لے رسول اللہ تا پوس کئی دا معصوم مجلس ترا تو اس نرازی کلچ رسول اللہ مبارک تا پتو لکی دلا کورتے تشریف پر اڑو رسول اللہ کورتا ورلے اگر یہودی معصوم بیمار دے بے ہوشائی کی پروت دے چاور توی ویلی محمد رسول اللہ رکھنے ماستاد عشق پا جرم وجنی دا غوغا چی دنن سرکرا پورتا پا دیوال دا تماشا چی دنن دا محمد رسول اللہ نوم اوریدلو دا دغی معصوم پا جان کی جان نالے بیدار شو او رسول اللہ مبارک دہگو سر پخپل غیق کی خودو او دی معصوم توی کلمہ وایا رسول اللہ تبدو لگی دلا چی دا معصوم دا دنیا نا روان دے دا دی پلار تو قتل پلاری ورطوی بچیا محمد رسول اللہ چرتسوی امنا محمد رسول اللہ چرتسوی امنا اکلمہ ویلا رسول اللہ مبارک داوی دا کور روتو خوشحال دے چی زما یو امتی دا جہنم دا خشات نبچ اے مسلمانانو دا محمد رسول اللہ محبت بچی تا اخیا